السلام علیکم څنګه ملګرو خی په خبر کې باران دی او موږ نن د شپې ځو اسلام آباد ته مونږ روان شو چې دا نادرا بای پاس دی دا لاندې لاره نادرا بای پاس چرته د روډ ته تلې ده او سیده اسلام آباد ته تلې ده نو مونږ نن روان یو دوبی ته سار 7:30 بجې چې دی زمونږ فلایټ دی او دی وخت کې ونیول بیا د شپې کې مونږ روان یو ما سره سکون ڈریور دی زما پلے دے ارباز خان شانی دے را سرا شہباز دے را سرا ساول ڈپٹوکر دے را سرا اور ابرار ملک عمران خان توزو اللہ دے را سرا اردو پکلا شہزاد ٹریول ولا گین گیم شو نو منگ روانی ہوں دبئی تا اور خیر سرا ان شاء اللہ تعالیٰ تاسو د اسلام آباد ایئرپورټ هم کوي او انشاءالله تعالی چې کله دوبۍ ته ورسو نو د دوبۍ سیل به در باندې کړو راغلی موږ سره سم نو ملګرو که دا پروګرام هم ټاپ شو لایک یې کوي شیر یې کوي نوي کسان چې دي نو هغه یې سبسکرایب هم کوي نو لږ صحت کې به مونږ د اسلام آباد la vida hubo ملګرو دا مونږه پېښور اسلام آباد ټول پلازې ته ورسېدو او P1 باندې مونږ رالو دې کې به دلته به مونږ لا یو ټیکټ راکړي او اسلام آباد ټول پلازا کې به دغه ټیکټ بیا واپس ورکو نو د دې مطلب دا دی چې دې د کم ځای نه دا سفر چالو کړی دی دا د موټر وے رول دی باران ډیر تیز دی مرګرو او دعا کوي چې زمونږ دا سفر په خیر خیریت سره منزل ته ورسو دا دریا کابل دی او دینا مخکې چې دا کملار توشوی دا نو دا 400 ته ځي کم ملګری چې 400 ته ځي نو هغه دی ګس لاس ته به ټرن کیږي نو راځئ چې ځو اسلام آباد ایئرپورټ ته یعنی چې مې خلاص کړي علیکم دا زه وبیا
نو اه واو دا دا اسلام باسر یو یو اش دا برا هغه اسلام باسر بس اسی وکیل مړه دا د اسلام آباد ایرپورټ ته مونږه ایرپورټ ته ورسېدو د دې د بار نظاره ده اوس مونږ د نن ورځې تاسو ته خلو دا د ایرپورټ د نن ورځې دی اوس مونږ ټکټونه کنفرم کوو او بیا چې د خیره سره د نن نن ورځې نو عوام تاسو سره شیر کوو نو پہلے دا ٹکٹ نہ کنفرم کو ملگرو افسوسناک خبر دا دے چھ زمونگا ٹکٹ چھ دے نو آغا کینسل شو زکا چھ زمون ٹکٹ پا 12 اپریل باندیو او مونگا پا 13 اپریل باندی را غلیو نو ٹول غلطی خود ٹریول ایجنسی والا دے چھ اگا مونگ مس کیٹ کریو نو دا ملګرو څه خبره نه ده سبا بل سبا به مونږ لاړ شو مونږ د ایرپورټ نه بهر راووتو والسلام